Assalamu alaikum or pakhair raghli. Dear students, once again welcome to the class. I did not mean to plus verb. I did not mean to plus verb. زما مطلب دا نو. کله چې تاسو داسې وایئ چې زما مطلب دا نو چې داسې یو سکار وکړم نو تاسو به دا structure دا فارموله استعمالوئ چې I didn't mean to بیا به د هغه سیز نوم یاد کوي یعنی verb هغه سیز نوم به بیا ولګوئ د کومې په باره کې چې تاسو خبره کوئ چې یاره زما مطلب دا نه و چې زه ستاسو سپکاوی وکړم زما مطلب دا نه و چې زه غلطي وکړم زما مطلب دا نه و چې زه د تاسو وشرمومه یا زما مطلب دا نه و چې زه یو داسې کار وکړم نو دا ټولې خبرې چې مونږ په پښتو کې کمې کوو چې زما مطلب دا نه و نو دا به مونږ په انګلیش کې څنګه کوو ګوره دا به مونږ په انګلیش کې هم د I didn't mean to plus verb په فارمولا کوو ګوره د دې فارمولا به مونږه څنګه یعنی دا فارمولا خو زمونږ سره دا چې I didn't mean to plus verb زما مطلب دا نه و مونږ به اوس د دې په باره کې سینټنسز مونږ به څنګه جوړو ګوره سنټنسز به مونږ داسې جوړو چې I didn't mean to به مونږ ولګو د دې به مطلب شي چې زما مطلب دا نه و بیا پلس شي verb چې راشي نو مونږ به هغه verb لګو د کمې په باره کې چې مونږ خبره کوو چې زما مطلب دا نه و چې زه د یو څه داسې کار وکړم اوس په هغې به تاسو سوچ وکړئ چې تاسو کم کار یادوئ ګورئ لږ شانتې تاسو دې سنټنسز ته وګورئ چې ستاسو په کانسپټ چې دی هغه کلیر شي I didn't mean to make a mistake. I didn't mean to make a mistake. زما مطلب دا نو چې غلطي وکړم. I didn't mean to make a mistake. زما مطلب دا نو چې غلطي وکړم. یعنی کله چې هم تاسو یو چاته خبره کوئ چې کله هم په څه وخت کې تاسو غلطي وکړئ او تاسو بوس تاسو سر یا څوک درته قاریږي چې تاسو دا غلطي ولې وکړله تاسو هغه ته په جواب کې بیا وایي چې زما مطلب دا نه و چې غلطي وکړم ما خو دا نه غوښتل چې زه غلطي وکړم خو انسان دی غلطي ته کېږي نو هغه به تاسو څنګه وایي هغه به تاسو داسې وایي چې I didn't mean to make a mistake. I did not mean to make a mistake. زما مطلب دا نه و چې غلطي وکړم خو بس غلطي وشوله انسان دی د انسان نه خو به خامخا غلطي کېږي او د هر انسان نه کېږي یوازې زما نه ده شوي خو بس آینده به زه احتیاط کوم زه به بیا غلطي نه کومه I did not mean to make a mistake. زما مطلب دا نه و چې غلطي وکړم I did not mean to hurt you. I did not mean to hurt you. زما مطلب دا نه و چې تاسو ته تکلیف ورسوم I did not mean to hurt you. زما مطلب دا نه و چې تاسو ته تکلیف ورسوم ما دا هیڅ کله نه غوښتل چې زه تاسو ته تکلیف ورسوم په دې کې زما هیڅ قصور نه و په دې کې زما هیڅ ګناه نه وه خو بس یو کار وشولو جو تاسو ته په تکلیف در ورسېدو د هغې دپاره زه بخښنه غواړم خو زما مطلب دا نه و ملګري چې زه تاسو ته تکلیف ورسوم مونږ اکثر داسې خبره کوو که نه چې زما مطلب دا نه و چې زه تاسو ته تکلیف ورسوم یعنی تاسو ته درد ورسوم I did not mean to hurt you. I did not mean to hurt you. زما مطلب دا نه و چې تاسو ته تکلیف ورسوم I did not mean to make you worried. I did not mean to make you worried. زما مطلب دا نه و چې تاسو خفه کړم I did not mean to make you worried. زما مطلب دا نه و چې تاسو خفه کړم یعنی ستاسو نه یو جینۍ خفه شوله ستاسو ګرل فرینډ وي اسی اگزامپل تاسو له یو مثال در کوم ستاسو ګرل فرینډ وي هغه ستاسو نه خفه شوله اوس تاسو هغو ته وایئ چې زما مطلب دا نه و یا زما د دې خبرې دا مطلب نه و چې زه تاسو خفه کړم خو ما هسې د مذاق دپاره دا خبره وکړله او تاسو پرې خفه شولئ په دې کې زما هیڅ قصور نه و نه ما په دې مطلب کړې وه نه زما دا مطلب و چې زه تاسو ته په دې سټایل یا په دې انداز باندې خبره وکړم او تاسو پرې خفه کړم خو بس ما جسټ مذاق دپاره وکړه د انټرټینمنټ دپاره پرې وکړله تاسو پرې خفه شوئ نو زما مطلب دا نه و یعنی I did not mean to make you worried. زما مطلب دا نه و چې تاسو خفه کړم I did not mean to make you worried. زما مطلب دا نه و چې تاسو خفه کړم
He did not mean to insult her. He did not mean to insult her. د هغه مطلب دا نه و چې هغه د هغې سپکاوی وکړي. He did not mean to insult her. د هغه مطلب دا نه و چې د هغې سپکاوی وکړي. یعنی هغه دا نه غوښتل د یو ښځې هاسبینډ وي، د یو ښځې خاوند وي، د هغو په آفس کې په منځ کې څه مسله راغلی وي، نو مونږ هغه مسله چې ده د هغه په باره کې یا سفارش کوو یا خبره کوو چې مونږ وایو چې د هغه مطلب دا نه و چې د هغې سپکاوی وکړي، خو بلکې هغه هغې ته خونه ښووله، هغه هغې ته لاره ښووله. نو ځکه نور د هغه دا مطلب نه و چې د دې سپکاوی وکړي. سو رایټ، اوس به ګوره تاسو سینټنسز جوړوئ. تاسو به دغه شانتي خبرې جوړوئ، یعنی کومه خبره چې تاسو وس کوئ تاسو به لږ شانتي سوچ کوئ چې تاسو داسې څه خبره کوئ چې زما مطلب دا نه و. یعنی مطلب زه اوس ویمه چې زما مطلب دا نه و چې ګلاس مات کم، یا زما مطلب دا نه و چې چټي وکم، خو بلکې غم راغی د هغې د وجې نه مې چټي وکړله. تاسو په جاب باندې وئ یا سکول ته ځئ، ښوونځي ته ځئ، تاسو ټیچر ته ووایئ چې زما مطلب دا نه و چې زه چټي وکم، خو بلکې غم راغی یا داسې څه خبره راغله د هغې د وجې نه ما چټي وکړله، نو زه پاتې شومه. نو کومه خبره چې تاسو وایئ چې زما مطلب دا نه و، هغه به تاسو په دې فارموله باندې جوړوئ. سو رایټ، اوس لږ شانتي دې سینټنسز ته دوباره وګورئ چې ستاسو کانسپټ وي نور هم کلیر شي. I did not mean to make a mistake. I did not mean to make a mistake. زما مطلب دا نه و چې غلطي وکړم. I did not mean to make a mistake. زما مطلب دا نه و چې غلطي وکړم. I did not mean to make a mistake. زما مطلب دا نه و چې غلطي وکړم. I did not mean to hurt you. I did not mean to hurt you. زما مطلب دا نه و چې تاسو ته تکلیف ورسوم. I did not mean to hurt you. زما مطلب دا نه و چې تاسو ته تکلیف ورسوم. I did not mean to make you worried. I did not mean to make you worried. زما مطلب دا نه و چې تاسو خفه کړم. I did not mean to make you worried. زما مطلب دا نه و چې تاسو خفه کړم. He did not mean to insult her. He did not mean to insult her. د هغه مطلب دا نه و چې د هغې سپکاوی وکړي. He did not mean to insult her. د هغه مطلب دا نه و چې د هغې سپکاوی وکړي. He did not mean to insult her. د هغه مطلب دا نه و چې د هغې سپکاوی وکړي. So right، اوس به موږ د دې انټراګریف سینټنسز څنګه جوړو، یعنی سوالیه فقرات یعنی سوالیه جملې به موږ څنګه جوړو. که موږ د چانه پوښتنه کوو چې آیا ستاسو مطلب دا و چې تاسو د یو چا سپکاوی وکړئ، یعنی فار ایگزامپل که موږ داسې خبرې کوو که نه چې آیا ستاسو مطلب دا و چې تاسو د چا سپکاوی وکړئ، آیا ستاسو مطلب و چې غلطي وکړئ، آیا ستاسو مطلب و چې دوی خفه کړئ، آیا ستاسو مطلب و چې د هغې سپکاوی وکړئ، نو هغه به موږ څنګه وایو. ګوره، did you mean to plus verb د دې مطلب شو آیا تاسو مطلب او، یعنی آیا تاسو ډیش مطلب او، یعنی د کوم سیز په باره کې چې تاسو خبره کوئ د هغه سیز نوم بیان کړئ. اوس لږ شانتي د دې په فارموله ځان پوه کړئ چې تاسو به اوس څنګه دا خبره کوئ. ګوره لاندې وګورئ، د ټول ناول به تاسو ولګوئ did، بیا به پلس سبجیکټ. اوس تاسو ته ما ویلي دي چې په سبجیکټ کې څه راځي. په سبجیکټ کې فضل احد، فرحات، عبدالصمد، منصور یا I, you, they, we, he, she, it، دا زمونږ سره دی سبجیکټ. دا تاسو لګولی شئ د I په ځای، د you په ځای، د name په ځای، یعنی د فضل احد په ځای تاسو د سبجیکټ چې دی چینج کولی شئ. د ټول ناول به ډیډ شي، بیا به پلس سبجیکټ شي، بیا به هغه زړه فارموله شي پلس مین ټو پلس ورب. نو ستاسو هغه انټراګریف سینټنسز چې دي هغه به تیار شي. یعنی کومه خبره چې تاسو اوس د چانه پوښتنه کوئ چې آیا ستاسو مطلب و، نو تاسو به په دې فارموله کوئ چې ډیډ پلس سبجیکټ پلس مین ټو پلس ورب. اوس لږ شانتي دې سینټنسز ته وګورئ
چې تاسو په دې structure هم concept clear شي. Did you mean to make a mistake? Did you mean to make a mistake? آیا ستاسو مطلب وو چې غلطي وکړئ؟ Did you mean to make a mistake? آیا ستاسو مطلب وو چې غلطي وکړئ؟ Did you mean to make a mistake? آیا ستاسو مطلب وو چې غلطي وکړئ؟ مونږ د چانه پوښتنه کوو کنه. یو زمونږه ملګری وي هغه غلطي کړې وي، اوس هغه ته څوک ډېر زیات قار شوي او هغه په ډېر زیاتې زورلی وي، یعنی اوس هغه ډېر زیات خفه وي. هغه له مونږ تسلي ورکوو، د هغه نه مونږ پوښتنه کوو چې آیا ستاسو مطلب و چې غلطي وکړئ؟ هغه به تاسو ته وایي چې نه، I did not mean to make a mistake. زما مطلب دا نه و چې غلطي وکړم. نو تاسو به ورته بیا تسلي ورکوئ چې ستاسو مطلب دا نه و چې غلطي وکړئ، بس تاسو مه خفه کیږئ، انسان دی غلطي دې کیږي. نو تاسو به د هغه نه پوښتنه داسې کوئ چې Did you mean to make a mistake? Did you mean to make a mistake? آیا ستاسو مطلب و چې غلطي وکړئ؟ Did you mean to make a mistake? آیا ستاسو مطلب و چې غلطي وکړئ؟ Did you mean to hurt me? Did you mean to hurt me? آیا ستاسو مطلب و چې ماته تکلیف ورسوئ؟ Did you mean to hurt me? آیا ستاسو مطلب و چې ماته تکلیف ورسوئ؟ Did you mean to confuse them? Did you mean to confuse them? آیا ستاسو مطلب و چې دوی خفه کړئ؟ Did you mean to confuse them? آیا ستاسو مطلب و چې دوی خفه کړئ؟ Did you mean to confuse them? آیا ستاسو مطلب و چې دوی خفه کړئ؟ Did you mean to insult her? Did you mean to insult her? آیا ستاسو مطلب و چې د هغې سپکاوی وکړئ؟ Did you mean to insult her? آیا ستاسو مطلب و چې د هغې سپکاوی وکړئ؟ اوس تاسو دې سنټنسز ته وکتل او تاسو پوه شوئ په دې فارموله باندې چې موږ به سوالیه فقره څنګه جوړه کړو. موږ د چا نه پوښتنه کوو چې آیا ستاسو مطلب و، نو موږ به د هغه نه پوښتنه څنګه کوو؟ هغه به موږ داسې کوو چې did plus subject plus mean to plus verb. دا به زمونږه سوالیه جملې چې هغه تیاروي، دا فارموله. کله چې تاسو د چا نه پوښتنه کوئ چې ستاسو دا مطلب و چې دا کار وکړئ، نو تاسو به داسې کوئ. اوس یو ځل بیا دې سنټنسز ته هم وګورئ، زما سره یې لږ شانتې ریپیټ کړئ چې په دې سټرکچر په دې فارموله باندې تاسو ښه پوهه شئ. Did you mean to make a mistake? Did you mean to make a mistake? آیا ستاسو مطلب و چې غلطي وکړئ؟ Did you mean to make a mistake? آیا ستاسو مطلب و چې غلطي وکړئ؟ Did you mean to hurt me? Did you mean to hurt me? آیا ستاسو مطلب و چې ماته تکلیف ورسوئ؟ Did you mean to hurt me? آیا ستاسو مطلب و چې ماته تکلیف ورسوئ؟ Did you mean to confuse them? Did you mean to confuse them? آیا ستاسو مطلب و چې دوی خفه کړئ؟ Did you mean to confuse them? آیا ستاسو مطلب و چې دوی خفه کړئ؟ Did you mean to insult her? آیا ستاسو مطلب و چې د هغې سپکاوی وکړئ؟ Did you mean to insult her? آیا ستاسو مطلب و چې د هغې سپکاوی وکړئ؟ ډیر سټوډنټس که تاسو زموږ یوټیوب چینل تر اوسه پورې نه سبسکرایب کړی، نو پلیز دا سبسکرایب کړئ زما د سپورټ دپاره او د حوصله افزایۍ دپاره. ماته یو ښکلی شان کمنټ هم وکړئ. اوس به موږ د دې نیګیټیو سینټنسز څنګه جوړو، یعنی منفي جملې به موږ څنګه جوړو. موږ وی کنه چې I didn't mean to، زما مطلب دا نه و. اوس که موږ وایو چې زما مطلب دا و یا زما مطلب دا دی، نو هغه به موږ څنګه وایو؟ کله چې تاسو داسې خبرې کوئ چې زما مطلب دا دی، نو هغه به تاسو په دې فارموله کوئ چې I mean to plus verb، یعنی I یو سبجیکٹ دی، د دې په ځای باندې تاسو he she it فضل احد فرهاد عبدالصمد منصور حمزه دا لګولی شئ، ډاکټر فادر دا تاسو لګولی شئ. سبجیکٹ چې دی هغه تاسو چینج کولی شئ.
نو او mean to plus verb دبا فخپل ځای باندې وي د دې بشي چې زما مطلب دی یعنی مخکې مونږ وی چې زما مطلب دا نو یا آیا ستاسو مطلب دا و اوس مونږ وایو چې زما مطلب دا دی نو هغه به مونږ څنګه وایو هغه به مونږ داسې وایو چې I mean to plus verb زما مطلب دا دی ښه اوس لږ شانتې دې سنټنسز ته وګورئ چې تاسو په دې سټرکچر په دې فارمولا باندې هم پوه شئ I mean to make a mistake I mean to make a mistake زما مطلب دی چې غلطي وکړم I mean to make a mistake زما مطلب دی چې غلطي وکړم اوس په ریالټي یعنی په حقیقت کې څوک دا خبره خو چاته نه کوي چې زما مطلب دی چې غلطي وکړم خدا صرف تاسو د پوهې د پاره ماده سنټنس راوړو چې تاسو په دې سټرکچر په دې فارمولا پوه شئ نور په دې باندې تاسو خپل سنټنسز جوړوي یعنی تاسو به وایئ چې I mean to make a mistake لکه دلته زه سویم چې زما مطلب دی چې غلطي وکړم اوس تاسو داسې هم ویلی شئ چې زما مطلب دی چې ګاډی وچلوم زما مطلب دی چې تاسو لا روټۍ پخه کړم زما مطلب دا دی چې لوښي وینځم یعنی هر قسمه خبرې چې تاسو کولی شئ خو کومه خبره چې تاسو په پښتو کې کوئ چې زما مطلب دی نو هغه به په انګلیش کې تاسو په دې طریقه کوئ so right I mean to make a mistake زما مطلب دی چې غلطي وکړم I mean to make a mistake زما مطلب دی چې غلطي وکړم I mean to hurt you زما مطلب دی چې تاسو ته تکلیف ورسوم I mean to hurt you زما مطلب دی چې تاسو ته تکلیف ورسوم I mean to hurt you زما مطلب دی چې تاسو ته تکلیف ورسوم I mean to make you confused I mean to make you confused زما مطلب دا دی چې تاسو خفه کړم مخکې به مونږ وی چې I didn't mean to confuse them زما مطلب دا نه و چې هغوی خفه کړم یا دوی خفه کړم بیا به مونږ وی چې did you mean to confuse them آیا ستاسو مطلب و چې دوی خفه کړئ اوس مونږ وایو چې زما مطلب دی چې تاسو خفه کړم نو مونږ به داسې وایو چې I mean to make you confused یا he meant to make you confused دا هغه مطلب و چې تاسو خفه کړئ یا فضل احد mean to make you confused د فضل احد مطلب و چې تاسو خفه کړئ so right I mean to insult her I mean to insult her زما مطلب د هغې سپکاوی دی یعنی زما مطلب دا دی چې د هغې سپکاوی وکړم I mean to insult her زما مطلب د هغې سپکاوی دی یا زما مطلب دا دی چې زه د هغې سپکاوی وکړم اوس خو څوک مخامخ چاته داسې نه وایي که نه چې زما مطلب دا دی چې د هغې سپکاوی وکړم خو دا صرف ستاسو د پوهې دپاره ستاسو د انډرسټینډینګ دپاره چې تاسو پرې پوه شئ په دې سټرکچر په دې فارموله باندې نو ځکه ما تاسو ته داسې ووایي اوس به تاسو د دې کوئ پریکټس به تاسو څنګه کوئ پریکټس به تاسو داسې کوئ چې تاسو به داسې سنټنسز جوړی کوئ چې زما مطلب دا نه و کومه خبره چې تاسو کوئ چې زما مطلب دا نه و د هغې به سنټنسز جوړی کوئ کومه خبره چې تاسو وایئ چې آیا ستاسو مطلب دا و د چا نه پوښتنه کوئ په هغې به سنټنسز جوړی کوئ بیا به تاسو داسې سنټنسز جوړی کوئ چې زما مطلب دی I mean to plus verb په دې به سنټنسز جوړی کوئ ښه اوس به ستاسو دا پریکټس څوک چیک کوي یعنی ستاسو به ټیچر څوک وي چې ستاسو دا پریکټس چیک کوي چې تاسو غلطي کړې ده او په کوم ځای کې یو غلطي کړې دا به تاسو ته څوک درښیي نو بالکل دا به درته هم زه درښیم ستاسو دپاره ما د وټساپ ګروپ جوړ کړی دی د دې ویډیو په ډسکرپشن کې به د هغې لینک موجود وي سمپلی تاسو د ډسکرپشن نه هغه لینک جوین کړئ او د دې به تاسو کوئ پریکټس تاسو پریکټس به څوک چیک کوئ ستاسو پریکټس به زه باقاعده چیک کوم هلته به تاسو پریکټس کوئ ستاسو پریکټس به زه چیک کوم کوم ځای کې چې تاسو هم غلطي کوئ هغه غلطي به درته درښایم چې تاسو دلته غلطي کړې ده او تاسو به پرې پوره پوه کوم دا اوس زموږ نننی کلاس که ستاسو خوښ شوی نو ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ د حوصله افزایۍ دپاره ماته یو ښکلی شان کمنټ وکړئ Thanks for watching the video. Bye bye for now.